السلام عليكم، ويلكم تو زعما كلا كوت ليك لانا كي زلبه تو ستار كلا يوبدي مقابله مو جامد راسي زي ضروري سيدي ان شاء الله ولذيذ جنازا وش ولا باسوس ان شاء الله خير سكه برون تراوني وش كورتا مو جنا رستو جنازا روانه دا مو يوي جتو سو ملغرو تو كليب تو وش يو تو سي مو سراوسي ودي مقابله بس دا او تا كوي مو يطول دي الله بو وغي طول مؤمن مسلمان دي الله بو كو بشكي او دو پارٹ 2 كليب كي مي تو بل پارٹ 1 كي جنازا وش پارٹ 2 كي مي خير سكه برون تراوني دا جنازي گوره او جنازي گوره مو ين تيرشي تو سبي وش يو سو مخ کی لوڑو جو بس داو کوي او داو بو ته کو برجه دا ګوره تیر ما دا جنازي ګوره تیر شو دا جنازي ګوره تیر شو ان شاء الله بس الله دی او بشکی ان الله دی او بشکی دی محمد حسین کا نور و محله ټټر کې دی ګلان دی هغه دی ارشاد دی اسرار خور و اکبر نو مای مون اکبر اکبر یاره خور وا خور وا اکبر سین دی تای تو سین دی شان سین دی و اسرا بدغه د جنازه روانه د خیر مو یو پس شو تر روانه مس ګوري مخ کی ودی دی بس دا او کوي لا دی او دې نه مخ کی کلیپ کی ویو جنازه دی تو بایک دی او ډاټر سم او دا مګینن
نږدې مې شو هغه طرف ته هغه ودرې بایک پرې ودرې ورې اکدم په ټیکټ بابا خبره پکې بابا وګا ما دا غلې مقبرې ته ورسی دې خیر سره او په دې کې قبر ده بابا خبره پکې وګا ما دین ما دون چی ما دین ما چی دی وای غریب کړه دا چې خپل ورونه کنه جزاک الله شبیر بھائی سب شي خیر عبد الرحمن سنگی چلا سی دے دا ہے دبل مارز دے جی شبی دبل مارز دے خالد دے شو تے ودا بعد تا بکین سی فاکا شو کی دے ہے فاکا شو کی دے پرمانہ بس دا ہے نہ کور اس تو منی ما دا نہ گروشی لون دے شای ملیون ورت مر تو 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 سنسکرت
De mostapa la roja. بس دی پلاتنا سایڈ تا زکو شو جی بس زنانا قبر رے گنا بس دی پلا سایڈ دو شتن رسا دی پلا رسا ہاں بس دی دپن سلسلہ شروع دے خیر اثر او بس موی تنا پدی واجا سایڈ تا شو چی زنانا قبر دے انو بس اللہ دیو بش چ سمر ملگری جوائن دے تا اور دے کرے دے محمد حسین کا لور دے محلہ ٹٹر خیل کوٹلی گلان اور دے ارشاد حسین طارق حسین اکبر حسین اور دے اسرار خور چکم دین پہ حق رسیدلی وا اور یاغی نن پہ دوینی میں بجے جنازا وا جنازا دے وش پہ اس پشا کوٹ کی چکم دین مقبرہ کی خیر اثرا تو اس طرح پارٹ ون کلپ جنازے میں کو پارٹ ٹو مقبرے کی چیکوں آمد ان شاء اللہ بیا بندی بھی کلپ سرا ہو بیا زیری جو ٹول مل گری اور مغفرت دعا کرے بس اللہ دے بش کی وہ اللہ پوکتے پین دے والا تو تھوڑا صابر مر کی اجازات غورو اللہ حافظ و اللہ پامان